ګران وطنوالو، محصلینو او ځوان ډاکټرانو د افغانستان سلام. یو ځل بیا نن ډاکټر موسی داوري یم او ستاسو په چوپړ کې یم. د نن ورځې موضوع به ابډومینل رادیولوژي یا بطنی رادیولوژي ده. په دې کې زه غواړم چې د سی ټي سکن او خاصه توګه د یو سی ټي سکن د کانټراست ماتریال سره یو ځای په هغه باندې وغږېږم، خبرې وکم او د نمونې سره یو ځای ټول هغه اناتومیکل سټرکچر یا سټرکچرونه، ساختمانونه چې د اناتومي په بدن کې په خاصه ډول په بطن کې دي، هغه باندې وینا وکم او خبرې وکم. نو راځئ چې دا سلسله د تعلیمي ویډیوګانې جاری وساتو، یو بل سره کومک وکړو او په دې باندې چې نور دغه معلومات چې زیلرم هغه به تاسو سره شریک کړم او د نورو خلکو چې معلومات لري موږ سره شریک کړي. دا به یو دلیل اوسي چې یو په آینده کې افغانان ټول یو بل سره کومک وکړي او پرمختګ حاصل شي. نو راځئ چې دا ویډیو به سره یو ځای وګورو. دا د محصلین او ډاکټرانو لپاره ګټور به وي او هغه خلک چې بعضن مریضان ورته راځي او سی ټي سکن یې بیا په فلم کې یا په سی ډي کې یا په یو سافټویر کې، نو هغوی کولی شي چې هغه یو وارې د خپل د نظر نه وګوري، هغه مشکل چې راپور کې راغلی دی هغه ژر پیدا کړي او په دې اړه سره به خپل او مریضانو ته هم کومک وکړي. نو زه نور ډېر خبرې نه کوم، راځم یو سی ټي د مریض چې په کې کې کانتراست اخیستی ده یا رنګه مواد یې اخیستي دي هغه به د سر نه تر اخره پورې یو ځای به ګورو. دغه مریض چې ګورې یو ځوان مریض دی او دا سی ټي شوی دی په دې خاطر چې کوم بطنی مشکل یې درلود. نو په دغه سی ټي راپور یې راغلی دی نارمال، دا کوم مشکل موږ نه کولی چې پیدا یې کړو، لیکن د اناتومي د لحاظ نه، د رادیولوژیک اناتومي د لحاظ نه دا یو ډېر ښه یو مثال دی چې کولی شو په هغه باندې موږ خبرې وکړو او یو نارمل انسان د سی ټي سکن څخه څنګه کولی شو چې موږ وګورو هغه باندې وینا وکړو. داسې چې تاسو ګورئ د اکسل مقطع ده او په اکسل مقطع کې اکثرا دا مقطع ډېر نری، اساسا 0.6 میلی متر د دې هغه قطر دی یا هغه اندازه ده. نو په دا حساب باندې که اصلي په د سی ټي نه که د ماشین نه اخیستل کیږي هغه عکسونه ته وګورئ، هغه کې یو اندازه داسې جزئیات پکې معلومیږي نه، هغه په دې خاطر چې څو عکسونه یو ځاییږي او د هغه به یو مجموعي عکس جوړیږي چې په قطر د 1 میلی متر بیا تاسو کولی شئ چې هغه نه لږ یعنی ویژوال ریزولوشن بیا ډیریږي او تصویر بسی ښه معلومیږي. لیکن هغه کوچني یا مشکلات چې پکې مثلا که ډبره یا تیږه ای چې هغه د قطر تقریبا د 1 میلی متر نه کمی، هغه شیان بیا موږ نسو کولی چې پکې وګورو. نو راځئ چې دا وګورو. په دغه قسمت کې دغه مقطع د سږو دغه آخري قسمت ده، یعنی سفلی قسمت د سږي دي دلته هم لیدل کیږي، یو اندازه په دې کې د ځیګر یا اینې برخه هم لیدل کیږي، د زړه آخرنی قسمت یا هغه سفلي ترین قسمت د زړه هم پکې لیدل کیږي. دلته خواته شاته موږ دیستل ایزوفاگوس لرو چې هغه آخري قسمت زموږ د ایزوفاگوس ده او دا ارتباط اخلي د معدې سره. که تاسو متوجه اوسئ دغه ساحه، دغه توره ساحه ایزوفاگوس دیستل دی، شاته یې اورتا ده او ورته وګورئ چې دا دیستل ایزوفاگوس داخل کیږي د معدې خلطې سره یو ځای، او پس له هغه د معدې خلطه دلته راځي. نو اول راځئ چې د خپله معدې مایع سیستم یو وارې وګورو، بیا به نور جزئیاتو په جزئیاتو باندې خبرې وکړو. د نورو اعضای بدنی معده به ګورو، معده د دې جدارونو ته وګورو، دلته ګورو چې آیا شاته کوم
د میدی اطرافو ته کم مشکلات سته، کم تومور اکثرا د ګاسترو انتستین ګاسترو ایزوفاجیل دغه ساحه کې بعضن تومورونه شته پیدا کیږي اکثرا که مشکلاتی دلته ورته ګورو. بیا خپل مکمل خلطه د میده ورته ګورو، خلطه به میده شکل ده چې باید ټولې دغسې باید جدارونه دیوالونه او د دې څه اندازه کانتراست پکښې معلومیږي باید وګورو. داخل د میده ګورو چې یوه اندازه ګاز ده، بیا به اوبه دي یا د میده هغه محتوي چې ده ورته وایي هغه ده. بیا به میده مخکیزي او پایلور ته رسیږي. دا ساحه د پایلور ده او پایلور نه پس بیا دیودینم شروع کیږي یا اثنی‌عشر شروع شي، او اثنی‌عشر چې شروع شو د هغه نه پس اوله قطعه ده، اوله قطعه ده پسله چې دلته کته کیږو راځو. موږ ګورو چې دوهمه قطعه او درېیمه قطعه یو ډېر سختۍ سره یو کولی شو چې یو بل نه جلا کړو. په دغه مریض کې اثنی‌عشر تقریبا دغه ځای نه شروع کیږي، دو دینم دې خواته کته کیږي راځي. که تاسو ماوس ته متوجه اوسئ، اوس ماوس د دوهمې او درېیمې قطعې سره ده، اوس نو تبدیلیږي او دغه بیرته استرکچر ده چې د په یو داسې حالت کې معلومیږي چې د مابین د اورتا او ارتریا میزنتریکا سوپریور باندې دغه استرکچر انتقال کوي دې خواته چپ طرف ته. او پس له هغه بیا نری کلمی دي، نری کلمی کولی شو چې موږ وګورو دا مار لکه د مار غوندې هغه پیچل شوي استرکچرونه دي چې دا به ګورو. دا به تر یو اندازې پورې باید ورته دقیق شو، متوجه شو چې آیا کم مشکل په دې کې سته نسته. نری کلمی په صورت عموم سره د اوبو او اوبلنو موادو نه ډک دي. په که چیرې دلته یو بد نهاد موجود نه وي یا کوم انسداد موجود نه وي، دا نشو کولی اندازې غټ وګورو. ماکسیمال هغه اندازه چې ده د دې درې سانتي متره ده، د هغه نه چې غټ شي بیا باید ورته متوجه شو، وګورو چې کوم ځای کې بندش به وي که نه وي. جدارونو ته یې وګورو چې څنګه د کانتراست پکښې شته. دیوالونو ته آیا کانتراست چې پکې په دې معنا چې دلته وینه راځي او وینه چې ورځي په دې معنا چې هلته ویټل ده، یعنې مشکل پکې نسته. دغه کلمی تر یو اندازې پورې حتی حوصلې ته هم رسیږي او بیا به پورته کیږي او د رایت فوسا یا راسته فوسا کې دا سیکوم سره یو ځاییږي چې دلته موږ ورپسې ګرځو تر څو چې پیدا یې کړو هغه ساحه چې یو ځاییږي. که تاسو زما دغه ماوس ته متوجه اوسئ، دلته ګورئ چې آخري قسمت د ترمینل ایلیوم ده او ترمینل ایلیوم پس دغه یو غټه ام ا ده یا هغه سیکوم چې ورته وایي شروع ده، غټه کولمه ده، دلته دې سره یو ځاییږي. اکثرا دلته موږ یو اندازه شهم لرو چې په نامه د والبولا باوهینی یادیږي، او باوهینی چې ده هغه یو ساحه ده چې رادیولوژیست ته کمک کوي چې پیدا یې کړو هغه آخري ترمینل ایلیوم، او د هغه نه بیا فصله کته چې ورځو مریض بیا موږ کولی شو چې اپنډکس وګورو. مثلا اپنډکس هغه سترکچر ده، اضافي سترکچر ده چې د غټې کلمې او د نری کلمې د هغه ساحه کې چې یو ځاییږي د سیکوم په هغه آخري قسمت کې دی موجودیت لري، او دا تقریبا د یو ګوتې په اندازه د یو نری ماکسیمال باید شپږ میلی متره اندازه ولري. که دا غټ شي او انفلمیشن دلته ولرو، انفلمیشن په شکل د یو خوب داسې یو معلومیږي چې هغه اطراف د دې اوبه یې پکې ډېر شوي دي، کیدای شي دا غټ شوي او کانتراست پکې ډېر پیدا شي. دې کې بیا که دغسې حالتي اپنډیسایټس ته ورته شک پیدا کوو، ورته وایو چې دغه وروره دې سره اپنډیکسایټس شته. په اپنډیسایټس کې باید متوجه اوسو که چیرې مو کوم یو کلسیفیکیشن یا یو اپنډیکولیت چې ورته وایي، یو تیګه پکې پیدا کړو چې هغه علت اکثرا د بندش ده، د دې قناعت ده، او هغه چې بند شي
بیا هغه اپنډیسیت ورته مخترع کوي. او که تاسو وګورئ اوس دغه اپنډکس ته دغه زما ماوس چې ور باندې ده دا په کته شو وګورو دا سټرکچر مکمل بسته ده، یعنی دالیتد نه ده، غټ نه ده او تر آخري قسمت ده. او سلی په دغه حالت کې تر راسته خواته دی دوام کوي او دلته بیا درېږي. دا در حقیقت هغه د اپنډکس لکۍ و. بیا پورته کېږو ګورو خپل هغه غلیزه ماته یا غټه کولمته ګورو چې پورته راځي، د راسته له خوا څخه پورته کېږي او دا تر فلکسر آف رایت فلکسر یا راسته خواته فلکسر تر یوځایېږي د ترانسورس کولم یا کولن ترانسفر سره یو ځایېږي چې دا هم باید موږ وګورو. مریضان چې اکثرا سنې ډېری او مشکلات پیدا شي ورته اکثرا هغوی د درد نه شکایت کوي یا کیدای سي د دوی هغه مواد غایطه کې وینه پیدا سي، یا په هغه حالاتو کې باید ډېر کولمو ته متوجه اوسو چې کوم غیر طبیعي یا غیر نارمل سټرکچر د دوی په دیوالونو کې پیدا شوی نه وي، یا کیدای شي د دوی هغه اندازه ډیره یا تغییرات پکې راغلي نه وي. او د بله خوا څخه باید د دوی د کانتراست پترن یا هغه سیستم باید وګورو چې دیوالونه یې څنګه کانتراست لري که نه لري. بیا د هغه نه موږ اوس نو په رایت فلکسر کې یو. رایت فلکسر نه بیا ترې ترانسورس کولون ته راځو. کولون ترانسورس نه چې انتخاب وګورو مکمل بیا به لفت فلکسر ته ځو. دغه ساحه د لفت فلکسر ده. دلته ګورو چې دا مریض یو اندازه دایورتیکولوز لري او دونه مهمه خبره نه ده، خو مقصد کیدای سي بعضی وخت مشکلات ورکړي. دایورتیکولوز خپله یو د کولمې د جدار د دیوالونو د ضعیفي په احساس باندې او همچنان د هغه خلک چې قبضیت لري هغه ته پیدا کیږي. بعضن کیدای سي چې دا التهابي سي او انفلامیشن په ساحه کې ولیدل سي او دا بیا دایورتیکولیت ورته وایو. نو بیا در لفت فلکسر نه کته کیږو، د لفت کولون دسندنس ته کته کیږو. او کولون دسندنس ګورو چې دغه ساحه کولون دسندنس یا کته کیدونکی کولون ده او دا اندامه لري تر څو چې کولون سیگموید ته یو ځایېږي. کولون سیگموید سره چې بیا یو ځای شو دلته یو اندازه هغه مواد غایطه یا مواد داخل اما چې ده اوبه یې د لاسه ورکوي، کیدای سي پکې ګازونه ولیدل سي. او دلته چې ګورو دا مریض یو اندازه دیورتیکولوز هم لري، ګازونه پکې لیدل کیږي، لکن دونه غیر نارمله خبره نه ده. او چې دغه کولمه لاندې وګورو دا انتقال کوي آخر رکتم ته، او رکتم ته باید یعنی دغه ځای نه چې بیرته شاته یې وګورو د رکتم نه انتقال بیرته دلته ختمیږي. دا و د میدی مایی رادیولوژی هغه کتل چې موږ په درې پلانونو کې ګورو، په اکسیل کې ګورو، په کورونل کې ګورو او همچنان په ساجیتل کې ګورو. هغه عکسونه یې موږ سره یي هغه کولی سو چې بیا په شکل د دې چې خپله په خپل نظر باندې هره نوره مقطع ورته جوړه کړو بیا وګورو. نو راځو بیا نور د ملحقاتو د جهاز هضمي ملحقات چې ورته وایي چې په هغه کې هغه غټ عضو چې دی هغه هینه ده یا ځیګر ده چې هغه کې موږ ګورو چې څنګه ده د دې کانتراست پترن. دا یو وینوس کانتراست ده او وینوس کانتراست په دې معنی چې مقدار د کانتراست په وینونو کې یا په وریدونو کې ډېر دي. دلته موږ ګورو د وینه پورته کانتراست سیستم ګورو چې مکمل دا وینه پورته ده، بیا د رایت او لفت باندې تبدیلیږي او تقسیمیږي. په عین زمان باندې موږ کولی شو چې وګورو د خپله وینه کاوه انفریور فیلینګس یا ډکېدل چې هغه په دغه ساحه کې ده چې کولی سو ډېر په اسانۍ سره وګورو چې دلته کوم یعنی جریان د وینې موجود ده د وینه کاوه انفریور خواته. وینه کاوه انفریور در حقیقت هغه وین دی چې د سفلی اطرافونه همچنان د رقیقه او غلیزه هم آنه ټول هغه وینه بیرته زړه ته راوړي. دلته که تاسو کولی شئ چې وګورئ دا عبارت از وینه کاوه انفریور ده او دا تر زړه پورې موږ کولی شو چې تا
تعقیب وکړو چې بیرته د رایت هټریام ته ختمي. نو د ځیګر په اړه باندې وایم چې ځیګر کې باید د ډینسټي وګورو، آیا کوم بعضی مشکلات چې په ځیګر کې پیدا کیږي وګورو، چې په کې هایپو ډینسټي شته، سیستونه شته، یا نور شیان په کې موجود دي. د مریض چون ځوان دی او بل مشکل دلته نه پیدا کیږي دی کې نسی کولی چې موږ وګورو. د ځیګر لاندې تریخه ده یا هغه صفرایي کیسه ده چې هغه کولی شو د اوبلنو موادو په شکل داخلي محتوی وګورو او دا چې تعقیب کو دا پورته کیږي او آخر د ځیګر نه چې اوزي دا بیا د دکتوس کولیډوکوس په شکل باندې یو ځای کیږي د پانکریاس په سر کې. د پانکریاس په سر کې دا به یو بل سره یو ځایږي او نږدې کیږي خپل دوهم قسمت د اثنعشر ته، او په نهایت په اثنعشر کې دوی دواړه ختمیږي. بیا راځو پس د دې خپل پانکراس ګورو. پانکراس یو عضو دی چې په وین، یعنی کانتراست د وین په وخت کې چې ورکوي ورته، دا په صورت عموم یو اندازه کانتراست انهانسمنت ښیي، خو لیکن د پانکراس د لیدلو دپاره باید ارتریل کانتراست ولرو چې هغه کې یوازې، یعنی د ارتریل نه باید 15 ثانیې باید ډیر کانتراست باید پکې ورکړو چې کولی شو چې بیا خپل پانکراس په هغه کې وګورو. یعنی د پانکراس سی ټي جلا پروتوکول لري چې هغه باید که چیرې مشکل پانکراس کې سوال پیدا شي بیا په هغه کې وګورو. د دې پانکراس ګورو چې دلته تر تهاله پورې نارمال، بې له دې چې کوم دایلتیشن په دکت کې یا کوم هایپوډینسیټي په ساحه کې، موږ کولی شو د دې پانکراس د دې مریض وګورو. پس د دې راځوی تهال ته، او تهال یو د مافیاتي سیستم یا لمفاوي سیستم یو عضو ده چې هغه کې هغه اکثرا د لکه د ځیګر غوندې دینسیتي لري. په دې کې ګورو که آیا دلته کوم سوی اشکال غټ شوی دی، یا داسې کیدای شي چې دې کې کوم بل مشکلات پیدا شوي. په صورت عموم که مریض تراوماتیک وي دا رپچر کوي، او که چیرې مریض کوم واسکولر مشکل ولري دې کې ګورو چې آیا ته حال کې کوم انفارکشن پرسته که نسته. پس له هغه د نور وریدونه دي، وریدونه او شریانونه ګورو، او همچنان خپله ګرده ګورو. ګرده باید په وریدي حالت کې ډیر ښه کانتراست ولري په خپل پرانچم کې، او باید فرق شي داخل د ګرده، یعنی هغه د کلکټینګ سیستم او پرانچم باید فرق شي. دا مریض دواړه نارمل ګرده لري او دلته کوم مشکل نه لیدل کیږي. د ګرده په سر کې باید وګورو چې هغه ادرینال ګلاندز څنګه دي. ادرینال ګلاندز څنګه چې ما وویل په بل لکچر کې هم، وای غوندې ساختمانونه دي، سرچپه وای چې دوه سوای خونه لري، میدیال ان لاترال، او یو ستالک لري چې په هغه کې وګورو. دې کې وګورو چې آیا که دې کې کوم سوی شکل غټ شوی دی یا کوم تومور شته. دواړو طرف ته یې ګورو، دې طرف ته یې دغه ده ډېر نري، دوه سوای خونه یې معلومیږي. دلته راځو کته کیږو د ګردې نه کته شو، باید حالبونه باید تعقیب کړو، لیکن په سی تی د کانتراست سره موږ نشو کولی چې ووایو چې آیا حالب کې کوم مواد شته که نشته. یعنی په دې معنی چې حالبونه کې کوم تیګه شته، کوم مشکل شته که نشته. فقط هغه دپاره چې د تیګې دپاره باید یو نن کانتراست سی تی یا سی تی چې کانتراست پکې نه وي باید وګورو، او همدارنګه که چیرې معلومات لاسته راوړو باید صبر وکړو 40 دقیقې، او یو اکسکریتوري فیز یا هغه آخري نوی فاز باید ورته وګورو چې په هغه کې یوازې کانتراست د ګردې نه راوځي او د غالبونو طریق نه اطراکیږي او مثانې ته راځي. په هغه شکل باندې که کوم چیرې حالبونو کې کوم مشکل پیدا شوی، بیا کولی سو چې موږ حالبونه پس د دې چې موږ کانتراست په هغه کې د ورکړه او د هغه نه اطراکیږي، اطرایي فاز کې بیا کولی سو حالبونه داخل وګورو چې کوم مشکل شته که نشته. البته حالبونه دلته آخر کې موږ کولی سو چې وګورو چې مثانې ته داخلیږي، او دغه مثانه ده، مثانه د دې مریض کې یو نارمل سټرکچر او دیوال لري، مایعات داخلي
چې ادرار ده پکې لیدل کیږي او کوم خاص ډول مشکل پکې نشته. د مثانې نه شاته پروستات شته، په دې مریض کې یو اندازه کلسیفیکیشن ده چې دا ډېر نارمل ده په دغه سن کې. نو پس له هغه بیا راځو په صورت عموم ټول هغه عقدات لمفاوي ګورو، په دې کې انګوینل ساحه ګورو، چپ و راست یعنی به راسته خوا او چپ خوا دواره ګورو، ګورو چې دلته های هرنیا شته که نشته. همچنان هغه لمفاوي عقدات چې د وریدونو او شریانونو په بغلونو کې اطراف کې موجود دي ګورو چې آیا دوی غټ شوي دي که نه. که چیرې یو لمفاوي عقده په اوسله کې غټه شي، باید دغه قطر هغه باید د یو سانتی نه باید ډېر وي. قطر په دې معنا چې دې کې باید هغه ورکوټی قطر ونیسو، نه غټ قطر، او باید شکل ګردی شوی وي او مقدار د کنتراست پکې ډېر وي، او په صورت نارمل یو عقدې لمفاوي کې ډېر په هغه کې شهم یا چربی شته، او په حالت کې چې که مشکل ورته پیښ شي بیا شهم او چربی کمیږي. نو دا یو علامت دی چې د معوف عقدات لمفاوي بیګورو. بیا نو رترو پریتونیل او انتراپریتونیل عقدات لمفاوي ګورو. دغه په صورت نارمل مو کولی شو څو دانې عقدې لمفاوي دلته وګورو، اما اندازه د دوی کم ده، د یو سانتي نه ډېر کم ده، په دې خاطر دا مشکل ساز نه ده. دغه یو نارمل عقدې دي. د پریترو پریتونیل اطراف ده وینا ارتریا ایلیاکا او وینا ایلیاکا ګورو، بیا خپله د ابدومینال اورتا اطراف ګورو چې دلته هایا کوم عقدات غټ شوي دي که نه. په آخر بخش کې موږ د خپل ویندو تبدیلوو او ټول هغه هډوکي یا اوزام چې دي هغه ټول د سر نه تر آخره پورې ګورو چې کوم مشکل شته که نشته، او همچنان تحت الجلدي شهمونه چې دي دلته هم باید موږ ورته متوجه اوسو، خصوصا که چیرې هرنیا مریض یعنی کوم ایرنیا موږ ونه ګورو، کوم بل مشکل چې دلته پیدا شوي یا حجرات یا انساج هغه نرم انساج کې پیدا شوي، هغه هم باید ورته متوجه اوسو. نو دا یو لکچر چې ما د ابدومینل رادیالوجي په برخه کې په ډېر کوشش میکړی ده چې اسانه په شکل باندې ټول ته ووایم، او تاسو د دې نه خدای وکړي چې ګټه مو اخیستي. زه نو ستاسو د نور هم د علمي سویې د لوړولو لپاره هڅې به وکړم چې نور هم معلومات هم په پښتو او هم په دري تاسو ته وړاندې کړم، او خدای وکړي چې تاسو ته ګټور واقع شي. یو ځل بیا وایم ښه شپه، ښه ورځ، او خدای پامان تر بل وخته.